سوارل سوادری پنزوس میلادی کال د قسطنطینیا یعنی د اوسنی استنبول د پتح کولو کال دی. د پتح د مخه په اوسنی استنبول کې بازنطینی عیسائی حکومت و چې د وخت په اوږدو کې عثماني خلافت ته ډیر نقصان اړولی و. سلطان محمد ثانی په سوارل سوادری پنزوس میلادی کال کې د دوه نیم لکه پوز او د دوه اویا توپونو په واسطه د قسطنطینیا یعنی د اوسنی استنبول خار محاصره کړ. بازنطینی عیسائی دولت هم د قسطنطینیا یعنی د استنبول د دفاع لپاره هیڅ ساری نه و پریښی. په سمندري لاره کې یې د شاخې زرین یعنی د ګولډن هارن څخه تر باسپورس تنګي پورې سیمه د لوی لوی زنځیرونو په واسطه تړلې وه تر څو اسلامي سمندري قوه ورڅخه تیره نه شي. اسلامی بحری قوی هم د شاخ زرین یعنی گولڈن هارن څخه تر ماموری پور علاقه د خپل کنټرول لاندې راوستي وه او د وچې د لارې هم ټولې لارې وربندې کړې وې. سلطان محمد ثانی د خپل لښکر سره د سینټ رومانس دروازې په مخامخ ځای پر ځای و، مګر د سلطان د پرله پسې کوششونو سره سره هم عثماني لښکر د ستونزو سره مخ و. بالآخره سلطان د یو ناآشنا او حیرانونکي چل په سبب د عثماني بحري قوې اویا کشتۍ د غرونو د لارې د لرګیو د پټلیو په واسطه په کشولو کشولو د شاخې زرین یعنی ګولډن هارن زنځیر څخه تیرې او د بازنطینی بحري قوې سره یې ټکر وکړو او ماتې ورکړه. د بحري جنگ سره د وچې د لارې هم عثماني لښکر حمله وکړه. په څوارلس سوه درې پنځوس میلادي کال د رښتم مئی عمومي جګړه پیل شوه. د یو خونړي جنگ څخه وروسته عیسائی بیرغ نسکور او په قسطنطینیایي اسلامي بیرغ ورپو چې په دې جګړه کې څلوېښت زره عیسایان ووژل شو. د پتحې څخه وروسته سلطان محمد ثانی د سلطان محمد فاتح په نوم یاد شو او د آیا صوفیا کلیسایې په مسجد تبدیل کړه. چې د اسلام د راتګ څخه زر کاله وروسته په قسطنطینیا یعنی استنبول کې د لومړي ځل لپاره اذان شو. سلطان د دې خار نوم د قسطنطینیا څخه په استنبول تبدیل کړو چې په 1924 میلادي کال کې د مصطفی کمال اتاترک په دور کې د استنبول څخه په استنبول تبدیل شو او تر نن ورځې پورې په همدې نوم یادیږي. د یادونې وړ ده چې استنبول هغه خار دی چې د دې فاتح ته محمد صلی الله علیه و علیه وسلم د جنت بشارت ورکړی او دغه بشارت ځوان سلطان محمد فاتح په خپل نوم کړو.